شخصیت په درناوي کې مونږ ته دا تقریب چې کوم دی دا دستور نصیب شوی. کوشش مې کړې د ډاکټر صاحب د شان مطابق هغه الفاظ مې نه دي راوړي. یو کوشش دی یو څو شعرونه چې د پښتو ادب دستار دی وقار دی، د پښتو ادب دستار دی وقار دی، زمونږ فخر دی وقار دی وقار دی. هنر زده د لیکلو او ویلو، هنر زده د لیکلو او ویلو، چې په هر ډول سنگار دی وقار دی. او سپین ته سپین او تور ته تور لیکي په ډاګه، سپین ته سپین او تور ته تور لیکي په ډاګه، سپین سپېزل قلم کار دی وقار دی. او سپین ته سپین او تور ته تور لیکي په ډاګه، سپین سپېزل قلم کار دی وقار دی. د قلم کتاب په لار خلق بیای، د قلم کتاب په لار خلق بیای، بل مشال په تیارې لار دی وقار دی. او تاریخونه لوستلی د قومونو، تاریخونه لوستلی د قومونو، د خپل کام سوچه غم خوار دی وقار دی. او د بابا لار یې په پال باندې نیولې، د بابا لار یې په پال باندې نیولې، تل د امن طلبګار دی وقار دی. او د خدایي خدمتګارانو تسلسل دی، د خدایي خدمتګارانو تسلسل دی، بیهی هاغه رنگ کردار دی وقار دی. او خپل کامی اتلان گدیرا ته پوړوان دی، خپل کامی اتلان گدیرا ته پوړوان دی، دای جون دای روزگار دی وقار دی. او ډیر په صدق یې غنی مینه پاللې، ډیر په صدق یې غنی مینه پاللې، د غنی په جام خمار دی وقار دی. او د سیدانو په درشلو کې پیدا دی، د سیدانو په درشلو کې پیدا دی، درون انسان په خوی کلار دی وقار دی. او هغه زړونو ته لحظه کې ورکوزیږي، هغه زړونو ته لحظه کې ورکوزیږي، محترم هم په سردار دی وقار دی. د پښتو ادب دستار دی وقار دی، زمونږ فخر او وقار دی وقار دی. او هغه زړونو ته لحظه کې ورکوزیږي، هغه زړونو ته لحظه کې ورکوزیږي، محترم هم په سردار دی وقار دی. مننه.